په مصر اهرامونه چې هر چا جوړ کړي تاسو به د دې په اورېدو حیرانه شئ که هر څنګه وو نو هغوی ته زموږ د ځمکې دقیقه اندازه معلومه وه. دا کومه هوایي خبر نه ده بلکې د اهرامونو اندازې ته په دقیق کتو سره معلومیږي چې د دوی جوړونکي 4500 کاله پخواني یا د هغې نه هم مخکینی هغوی د ځمکې دقیقې اندازې نه خبر ول. دا ویډیو تر پای راسره وګورئ او په ډسکرپشن کې مو درته ټیک ټاک لینک ایښی، هلته هم موږ فالو کړئ. نو راځئ چې پیل کړو ویډیو. ملګرو، د مصر د اهرامونو په اړه چې څومره هم معلومات خلک راټولوي نو هغومره پکې نور نخلی. په دې کې هیڅ شک نشته چې مصر د بېشمېره اسرارونو څخه ډک دی چې تر اوسه پورې د مصر لرغونپوهان پرې لګیا دي چې پیدا یې کړي. تر ټولو غټ اسرار دا دی چې اهرامونه څنګه جوړ شوي دي او د دې د جوړولو مقصد څه و. د ډېرو څېړنو وروسته معلومه شوه چې دغه اهرامونه د مصر د فرعونانو قبرونه ول. یو فرعون به د مصر د خلکو لپاره ډیر د قدر وړ و چې په همدې اهرامونو کې به خښول کېدل، مګر تر اوسه پورې د دې اهرامونو څخه د هیڅ یو فرعون ممی هم نه ده پیدا شوې. د مصر دغه لوی اهرام 3 لکه د چونې د ډبرو څخه جوړ شوی. هر یو بلاک د یو فیل د وزن برابر دی. دا اهرام تقریبا 10 جریبه کې خپور شوی او د دې جګوالی 471 فوټه دی. او موږ ته دا هم ښکاري چې د دې درې واړو ختیځي او لویدیځې پولې نیخ په نیغه د شمالي پولې خواته تللي. کله چې دغه زرګونه کلونه مخکینی جوړښت د اوسني کمپاس سره ناپ کړی شو نو هیڅ فرق پکې رانغی. دا هغه ثبوت دی چې اوس هم موږ ته معلوم دی. صرف دومره نه بلکې د احرام د بیخ لیول 0.15 انچ دقیق و او اوس وخت کې دومره دقیق اندازه د لیزر لیول سره کوي. او د دې ثبوت هم موجود دی چې د دې اهرامونو د کنجونو دیوالونه چې د 15 ټنه ډبرو څخه په یو خاص زاویه کې ودرول شوي، د دې 4 واړو اوږدوالی 230 متره دی. د دې 4 واړو کې فرق یې نو هغه صرف په 2 انچو کې دی. خبر دلته لا نه ده ختمه چې هر چا دا اهرامونه جوړ کړي هغوی ته زرګونه کلونه مخکې هم د ځمکې پوره اندازه معلومه وه. په کال کې 2 ورځې داسې یې چې پکې ورځ او شپه دواړه یو شان وي، یو مارچ او بل د 2 ستمبر. په دې 2 ورځو کې لمر د استوا په منځ کې. نو د دې مطلب دا دی چې په دې کې 12 ساعته ورځ او 12 ساعته شپه. 12 ساعته که ثانیو ته واړو نو 3200 ثانیې کیږي. که دغه 3200 ثانیې د لوی اهرام د اوږدوالي سره ضرب کړي نو د دې ځواب راځي 6333 کیلومتره. د هغومره اوږدوالی دی څومره چې د ځمکې د قطبي وړانګې دی. که په فیصدي کې وویل شي نو دا د اهرامونو د جوړولو واله محاسبه 99.3% دقیقه وله. نو تاسو به اوس وایئ چې بس توکلی همداسې شوي، مګر د احرام د بیخ احاطه چې 0.92 کیلومتره ده، که هغه د 3200 سره ضرب کړی شي نو ځواب یې 9.94 کیلومتره راځي. نو دا د ځمکې د یو ګرد چکر په مقابله کې 99.4% دقیق دی. تصادفي کار به صرف یو ځل وشي، مګر د 99% څخه زیاته دقیقه نتیجه هم 2 ځله موږ په یو لوی فکر کې اچوي. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. په دوهمه برخه کې به تاسو ته ووایم چې دوی ته د قطبي وړانګې اوږدوالی او د ځمکې د یو ګرد چکر د اوږدوالي معلومات څنګه وشو او همداسې نور ډیر څه به درته په دوهمه برخه کې ووایم. تر بیا د خدای پامان.